اوورسیز پاکستانی نے پاوالہ باندھے ابکاری سے او مولانا سے تفصیلی خبر او گڑا دتے نہ پل تفصیلی خبر اکی دے نشی کچرتا دا اوورسیز مشکلات تکلیفات حل نشو او دلتا چکم زمنگ مینیز ناستی ایم پی ایز ناستی پدی صوبہ کم دا پاکستان تحریک انصاف حکومت تے پدی مرکز کم دا پاکستان تحریک انصاف حکومت تے فی الحال پدی حاضر وقت کے دا غول لمن منگ نیسو او دا مشر پتو گا دا مشر پہیس باندے دا دیو نگوارو دا دے خبری والی چی نن شیش دا غا اکبر چکم دے دا شہزاد اکبر اگر نن ٹویٹ کلے دے اگر بدبخت نن ٹویٹ کلے دے چی بوس نہیں مان رہا ہے زدت اوے مچ شرم کول پکار دی دتا دا زلیل برطرف کول پکار دی لکہ سرنگی چی غلام سرور کم بیدابی و گستاخی دا ورسیز پاکستان نے پا حوالہ باندھے کڑے ہوا اور کم کمزور زبان استعمال کرے وغیرہ دن دن استعمال کرے دے منگا دا محترم وزیر اعظم صاحب نے گخت نہ کہو چاہے دا ورسیز پاکستان نے پا حوالہ باندھے سنگ چپکاری سے ویلو گاڑے وہ سے چلا بولے دا شاہ سلمان گاڑے زمنگا وزیر اعظم صاحب چلا بولے دے زمنگا دا زبخ پلا خبر حکم زما دا وڑخ پخ وڑخ لو زما دا وڑخ رو دا وزیر اعظم صاحب لی منصب دا کزا ڈسکس کوم پدی باندھے سے خبر حکومت نو پکار دار چیز پتہ خبر زکن کو مچ وزیر اعظم ډیر اهم سوکیدا او زما وړه خوله دا خو چون کی د موجوده حکومت حرکتونه سده شي شروع کړی دي چې زم په مجبور ما بلم په مجبور ده بلم په مجبور ده منګه شکریا مدا کلی ودا محمود خان صاحب تیر زل منګه د کم قریشی صاحب چې ده د تم شکریا دا کلی ودی په کې حاله سره کلی وي خو د دې وخت پورې چې کم پاکستانیان دل تراغلی دي د دې په حواله باندې دې هیڅ حاله سره نه لیکړي نو زه ته پوري تور غوښتنه کوم چې دیو پوري تور د دې مشرانو کو وسادت سره چې په دې دې څنګه چپکاری سره ویلې او ځانګړی اجلاس ته وکړ شي دا ورسیز پاکستانانو مشکلات دې د ختمېدو برپور کوشش وکړ شي کني به د دیګر مونږ ته چې کوم دې مشران څه قسم حکم کوي نو دا غینه به شاته کی ګونو چینل لایک هم کوي سبسکرایب هم کوي او د بیل آیکن بٹن زکه وایي چې د دې نرسته کم معلوماتي پروګرامې چیزې په در رسیدو کې کامیاب شم پاکستانانو لپاره محترم جناب اعزاز الملک کفکاری صاحب اغوی موجود دے محترم مولانا ضیاء الحق یو شمیر دلتا خلق موجود دے دا اورسیز پاکستانی نو دپارا اورسیز پاکستانی نو زما سره کم ربط کړي او کم رابطه کړي وا دغه په والا غو سره ما وعده کړي و چې زما نیک بنې غدا اورسیز پاکستانی نو دپارا دا مشران چې موږ ته کم هدایت راکړي کاغه د صوبایي سیملې مخې ته تګینول ته بزو کړه قومي سیملې مخې ته تګیل ته بزو کچر ته د دې مشرانو لمن نیول لمن مې نسو کچر ته موږ ته حکم کړي چې ګریوان ته لاس او چینو ګریوان ته به لاس اچو بنیادی وجه دا و چې پاکستان کې روزګارونه نشته په پاکستان کې یو شمیر مشکلات سره خلک مخ ته دا څه کړپ کړپ روان ده کله ډیر تاون روان ده دا د ورسیز د وژنه په پاکستان کې روان ده دلته ورسیز پاکستانان چې کوم په لاول کې خېته دا غېده پارم چې غي چوغاره دې مشران سره شانه به شانه مونږ ولاړو هغه ډیر په تقریبا باندې مونږ دلته چې راورسېدل نو ستاسو اقامې ختمي کې